أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نبي كريم صلى الله عليه وسلم دا سيرة پاک بیان میں شروع کرو. مکہ مکرمہ کی چکل نبی علیہ السلام دا کافرانو دا تکلیفوننا تنگ شو او صحابام تنگ شو، نو نبی علیہ السلام مبارک دا مرگرو پا مشورہ دا اسلام دا دعوت کار طریقہ بدل کړه. نا امید شو دا مکی دا خلقونا، هر قسم محنتو شو دا مکی پا خلقو خو خوندیو نکو، طریقه پا دی بدل کړه چې زما او دا مکی نا بار چې کم خلق دی، بار قبیلی دی، بار ملکون خارون دی، اغیل با دعوت ورکم که خدای غا مسلمانان کی. نو زید ابن حارثه رضی الله عنه ځان سره واغشت او طائف ته لاړ. طائف د مکې مکرمې نه لګونې بار علاقه ده، یو لوی غر دی په منځ کې، او دا غر نه پورې غاړه طائف دی، او دا په هغه وخت کې یو لوی ښار و لکه اوس یو لوی ښار دی. قرآن حکیم کې الله یو آیت کې دې ته اشاره کړې دی، لولا انزل هذا القرآن على اهل قريتين عظيم. د مکه کافرو به وي چې په دې علاقه کې خو دوه لوی کلي دي، لوی ښارونه دي، یو مکه ده او د طائف دی، او په دې دواړو کې لوی لوی سرداران شته، نو یا به د طائف یو لوی سردار ته الله پیغمبري ورکړې وه، یا به د مکه سردار له ورکړې وه. نو قرآن شریف کې ورته لویه قریه ویلې شوې ده، لوی کلی، لوی ښار، او د مکې په نسبت طائف په هغه وخت کې بیا آباد و، ځکه مکه مکرمه خو دشت، بیابان و شګې، کاڼي، غرونه دي، کر کرونده پکې نه کېږي، فصل پکې نه زرغونېږي. او طائف کې هغه زمانه کې خې میوې وې، باغونه و پکې، د انګورو باغونه و پکې، او دارنګې پکې هغه زمانه کې سبزیانې به کېدلې، او کم فصل چې عام خلک په ځمکو کې کري نو ښه ښه فصلونه پکې کېدل، او اعلی قیمتي آب و هوا هم ښه مزېداره وه، موسم به پکې یخم و، مکه خو ګرمه ده، هغې کې ګرمي هم راځي په بعضې وختونو کې، او په بعضې وختونو کې پکې داسې یخني چې زموږ د علاقې نه پکې یخني زیات دی. موسم اوبې اعلی دي مکه مکرمه کې، خو بغیر د زمزم نه نورې اوبه نشته، هغې کې باقاعده ښه اعلی چینی دي، اعلی اوبه دي پکې. او دا هغې زمانې چې کوم لوی عرب به و، مالدار به و، نو مکه کې به یې خامخا ځان له منډۍ جوړه کړې وه، لکه اوس چې دا لوی تاجر پیشه دي، د دې علاقې اوسېدونکي دي، نو په کراچۍ کې چا ځان له ځای نه برابر کړي دي، په لاور کې، په اسلام آباد کې، پینډو کې، دې ښارونو کې، دغه رنګې عرب چې کوم مالدار عرب به و، نو هغې ځان له په طائف کې باغونه جوړ کړي وو، طائف کې ځان له کورونه جوړ کړي وو، ځان له ځمکې اغېستې وې. نو طائف په هغه زمانه کې د تمدن او د تجارت او دارنګې د زراعت یو لوی ښار و، درې غټ غټ سردارانو د طائف. نو نبی علیه السلام طریقه بدله کړه چې د مکې خلق خو بس مایوس شوم ته، زه ورته خیر ورکوم، د اسلام ته راغواړم، او دا ظالمان د هغې په مقابله کې ما سره دشمني کوي. نو زید ابن حارثه رضی الله عنه ځان سره واغېست او طائف ته لاړ. دری غټ سردارانو دری واړو له دعوت ته اسلام ورکړو، لیکن اتفاق تا ګوره د حضور پاک خدا خیالو چې که خدای دا مسلمانان کړل، دا کلی نه سیغه، دا هغې سر به بیا د مکې په کافر هم پریوځي، وی بچی هغه سرداران او هغه خلق مسلمانان شو، راځه مونږ به مسلمانان شو. لیکن هغې هم د نبی علیه السلام دعوت قبول نه کړو، اسلام یې رانوړو، او بلکې د اسلام قبلول خو سکه د حضور پاک شان کې ګستاخی شروع کړلې. او یو سردار ورته وایي چې بل څوک خدای نه مونتل، نو تیو مونتې او پیغمبري دله درکړه، دا یو پیغور غوندې ولا ورک.
بل سوک نو بل سوک چاہت بل تا خدا پتا پر ایٹول دنیا کی بل سوک نخوا خیدل نو تور تا خواخ شوی ابل سردار ور تا سوائی وی خواہ مکہ کی خوغر گر سردارانو زمون کلی کی خلویل وی مالداران خلق شتا نو تا یتیم تا پیغمبری میلاو شو دا گر سرداران پاتی شو من بستا تا بی کیگو ابل ور تا سوائی اے وی زخو دین پیغمبری نمانم او زک تپا حق ہے نو چی کسا عذاب دیخو خینو وای خدای تا دیزا دا پیغورونے والا مرکلا لیکن خدای پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا عجیب شان ورکڑے ہو گورا چاکی چی دا زمون دا پختان خلکم کم لوخی کی چی سمر شی زیگی پکی ورا چی یو بوجی دا او پاگی کی یو من غنم زیگی نو دو من پکی نشی زائیو لے کد یو نیم منم پکی چی بوجی بش لے گی کم لوخی دے او پاگی کی یو کلو پیرازی نو تپکی دا کلو نا زیادہ چولے نشی کد زیادہ تیوا چول پیگی باتی فیدہ نا ورکی لوخی بخلق ککڑ کے دا یو مثال میں دل درک دک کرنگے پیغمبری دا پیغمبری او دیر لوی طاقت دے او دیر لوی شان دے پیغمبری او دا اللہ یو دیر لوی نعمت دے نو دا لوی نعمت لوی لوخی غواری دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غند شخصیت اگا برداشت کولی شی ہر سلی نشی برداشت کولی دا نور و خلقو لوخی واری نور کرے دا خدای ولا لوی اخلاق ور کرے دی اللہ ولا لوی کمالات ور کرے دی دا دی وجہ نخو پیغمبری خدای ور کرا اللہ یعلم حیث یجعل رسالته قرآن کے اللہ فرمائیوی اغزے زخ پی جنم چی کم دیل پیغمبری ور کرو ما تا پتا دا چی دادا پیغمبر قابل وجود دے او دادا پیغمبر قابل وجود ندے نو دی ملند شوروکلے ٹوکے شوروکلے او دا خلا ولا خبر ودا پی غورونا خپلو غلامانو تا و بچو تا وی ورپسی شیشا بسے او چی دا دو کسا مو دا دی خپل کلی نسمر زر اوستل نو دا با کمالو کے نو اغی ورپسی شو چگی ورپسی شوروکلے دے نو خور بیر آغشتے و دا نبی علیہ السلام باندے بیر ورد چولے نو کانی را غشتل او پا غیه پا پیغمبر علیہ السلام او پا زید ابن حارثه غراز وزارون شورو کلل زید ابن حارثه وی چی ما با دا کانو دا نبی علیہ السلام بچکاو پی سر می طول زخمی زخمی شوینی تی بیدلی او دا حضور پاک دا پنده پی او کانی بانده و لگیدلی نو دا وینی تی لانده روانش وجود زخمی شو خوالی تی بیگی گرمی دا دمرا تکلیف که دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی وی ما تا دا پتن لگی چی روان دا کم طرف نیمو زم کم خواه دا سی یو لوی تکلیف پا نبی علیہ السلام مبارک باندی را گئی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ دی تپوس کئی وی دا اللہ رسولہ دا حد نپس دا سی یو رس پا تا سخت تیرا شوی دا چی تیماتا ہوئے وی یو عائشہ یو رس پا ما دیرا سخت تیرا شوی دا اللہ رسولہ سنگوا وی ستا قوم دا مکی قریشو چی کل از ما تکذیب و کوزیو نمانلم او ما تیوی تا دروغ جن پیغمبری نزل عالم طائف تا نزل طائف سردارانو لمی دعوت ورکن ناغیم اونمان لم ناغیم یا پکانو را بند شورو کرلا وی آئیشی پا زندگی که دا دین سخت روز ما بلا ندلی دلی اللہ تا درخواست کئی نبی علیہ السلام دغا وقت که اللہ تا درخواستو کن اے خدایا زما طاقت دیر کم زور دی زما طاقت دیر کم زور دی او پروردگارا زچه ده اسلام ده پارا کم کوشش کو ما خدایا اے دی کوشش تا اللہ داڑیر کمزور کوشش تے اللہ اکبر حضور پاک اگر خپل کوشش تا کمزور ہے اللہ دا زما محنت دیر کمزور دے خدایا زما طاقت دیر زیاد کمزور دے او اللہ طاقت ستا پلاس کے دینو خدایا گورا جیب لفظ وی خدایا تا زما دشمن لزما پا مقابلہ کی طاقت ورکن تا خپل دشمن لده ما پا مقابله که طاقت ور کرده او اغا دشمن چه ستا دشمن ده خدایا زور تا زلیل که گا ما اللہ که تا زمان رازیه گوره خواه اللہ که تا زمان رازیه او تا زمان خوشحاله نو پروردگار پا دی تکلیفون و مصیبتون و میں اس پروانشتا که تا زمان خوشحاله تا دا پیغمبر علیہ السلام عجیبه دعا دا پل طاقت تا وی کمزور دے پل محنت تا کمزور وی اغا عظیم محنت تا
او یو پټه غوندې د الله دربار کې په داسې جیبا زارې سوال کوي چې پروردگار زمستا دشمن دی او زما دشمن دی هغه ته ذلیل کېږم او الله کته زمانه راضی یې ته زمانه خوشاله نو خدای په دې مهنتونو تکلیفونو زما اس پروا نشته اس کار مې نشته بیا سوی الله ما مضبوط کا او خدای خپل دین مضبوط کا الله ما بل چاته مسپارا خدای ما ځان ته نزدې کا او بیا اخره کې وای لا حول ولا قوه الا بالله خدای د دې تکلیفونو نه خلاصون کې او پدې دعوت او پدې تبلیغ باندې طاقت پیدا کوون کې خدای ستاد ذات نه بغیر بل نشتا الله ته پزارې د الله سوچت کو نو فرشته رااله جبريل عليه السلام راغي وی دا ما سره یو فرشته ده او د الله نه اجازه تو غوښتا د اسمان فرشته پستا په تکلیف خپه شوې فرشتو الله ته درخواست وکړه چې یا الله دا نن خو پدې په ډېر لوی تکلیف کې مبتلا دی خدایا کم قوم لچه خیر خواهی لروان دی غی پکانو لی اللہ یو فرشتہ دا دتا ملک الجبال وی غرون والا فرشتہ دا دا تولا بادشای اللہ پا دی غرون ماندی دل بادشای ور کردی دا دا فرشتہ ما سر دا دا فرشتہ در باندی سلام وی او سلام نپس دیدت یو درخواست کئی نو حضور پاک ته پوسو کو وی سوی وی ما الله نه اجازه غوخته دي وی زه لار شک مدد دنه غواړي او کا ور سره نو زما لاس کې غرونه دي کله خو خې د طائف دا غټ غرونه بو سوچت کم او د طائف د خلکو په سرونو د پاسه به کېده سرونو کدا سي زوی یا بل سو کې مونږ بسو بیا مونږ وی چې پرون نه راتلې یو غنټه مخ کې دا کار کړی وی خبر نه وا دوا نه چې لاس پکې د پاسه چې تبا او برباد شي لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیا پستر گو مبارکو کی اوخ کرا لے بینا دا سمکاوا او اللہ تے بیا زارے سر اللہ سوچت کو اللہم اہد قومی انہم لا یعلمون خدا دا نپوئی گی زخو پوئی گم کنا خدا زما دے قوم تا ہدایت تو کدا نپوئی گی او بیا سوئی وی کدا پا ہدایت نشی فرشتے تا وی اللہ بددی پا اولاد کے اغا خلق پیدا کی کہ ما والا دین با قبول کی اس فکر نشتا دی اللہم اہد قومی خدایا زما دی قوم تا ہدایتو کا انہم لا یعلمون نپوئے گی نپوئے دی سرد اقل نہ نپوئے دی دین تا توجہ نہ کئی سوچ نہ کئی پیسہ تے نغوارم بادشاہی تے نغوارم دا دوی دا فیدی خبر کوم ورتا کانو بوٹو تا سجدے کئی نا پوئے دی اقل نا کار نا دی کم پوئے کی خدای ور کردی دی کم اقل ور کردی دی نو اغی اقل نا کار نا خلی ویرا روانیو یو باغ باندرالو پا مکا کی دو غٹ سرداران دی دا یو سردار نم دی او نبی علیہ السلام ولی طائف تلار دا تاسو ته تیره جمعه ما ویلو چې د پیغمبر علیه السلام د غم کالو ابو طالب وفات شو غټ ډاټ خواغه وو او حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات شوه د پیغمبر علیه السلام لوی ډاټ ګیره نه وه نو دلته کې د پیغمبر علیه السلام د کور دا دواړه طاقتونه لاړل ترېنه نو حضور پاک دا سوچو کې چې زرا شه طائف ته ولاړ شو تقریبا صد صد د شوال میاشوه دل کوټه اکثر میاش چې وته وي او لسم هجری و دا لسم نبوتو د پیغمبر لسم کال نو چې واپس راتل نو د مکه دوه غټ کافران دي د یو نوم عتبه دی او د یو شیبه دی دا غیو باغ او باغ هغه باندې را تیر شو هغه چې نبی علیہ السلام او کته چې په خورو باندې جامع خیرنې دي وجود نه وینې روانې دي او په تکلیف دی نو که انسان دشمنم دی خو بعد وقتی پا انسان نرم شی او دا حضور پاک خواه تا معلومو که دا خود زمان دا کلی دی دا مکی دی یو دیر خی انسان دی شریف انسان دی رشتونه دی نو لی پی نرم شو او خود دشمنان لی نرم شو نو یو غلامی عداس تا غنمو عداس آغت وی دا فلان که خونه دی وی دی یرا وی دا سی معلومی گی لکه چی چالوی تکلیف ور کرده دی او په ډېر تکلیف کې روان دی دی به تږي مې غریب او دی به وږي مې نو عداس داسې وکا ورشه یو څو غنچکه انګور روشو کوه مزیدار او لوښه کې واچوه دا ولی اوس
هغه یو څو غونچکه انګور رو شکل لږ اوبې راواغېستې او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پیش کړلې. یو سوری ته نبی علیه السلام کېناست، بیا خدای ته لاس اوچت کړ، ای الله د بې کسو رب ته ګورې چې څوک بې څوک ای ایس څوک یې نه خدای د هغې ملتې واقعی ګورې. دا رښتیا خبره هر څومره چې دنیا کې دی ظالم رونیسي او ظلم در سره ظالم کوي د دې مظلوم آه او فریاد دا خدای لدی. زه کله کله هم شکر دی خدایه چې ته یې، چې انسان تنګ شي نو چاته خو به فریاد کوي که نه؟ بې د فریاده خو بل ځای نشته. ښځې ته فریاد کوي نو ښځه دې مدد نشي کولی، بچی ته فریاد کوي بچی دې مدد کولی نشي، نو د مدد د پاره به بیا مونږ کاڼو بوټو ته لاسونه اوچتول. شکر دی خدایه چې هغه ذات شته چې هر ځای زمونږ فریاد اوري، هر حالت کې زمونږ د تکلیفونو نه خبردار دی، هر وخت کې مونږ ته را رسیدی شي او زمونږ نه تکلیف لر کولی شي. دا مو په ایمان دی رونو ګورې، ای د بې کسو ربه، ای د بې څوکو ربه، ای د مظلوم ربه، د مظلومانو ربه، خدایه زما مدد وکړه. چې انګور یې ورته راوړل او څنګه یې کېښودل، نو نبی علیه السلام د هغې نه چې دانا غشته نو ړومبی وي بسم الله الرحمن الرحیم. نو عداس پوه شو د عیسایي و، نو عداس عیسایي مری و. هغه وی دا دې څه ووې؟ دا تا څه ټکې ووې؟ هغه ته خو پته وه چې دا خو بسم الله خو د مکې خلک نه وای، او د الله په نوم خو دا مشرکان شروع نه کوي چې دا د الله نوم یې واخېسته او بسم الله ووې. یاره دا سړی خو څه ناشتا غوندې سړی دی، مکه کې خو څوک بسم الله نه وایي، طایب کې خو څوک بسم الله نه وایي. بسم الله ووې نو دا وی دا دې څه ووې؟ چا نوم دې واخېسته؟ ته څوک یې؟ نبی علیه السلام ورته خپل نوم واخېسته فلان کې، خلکو خو پېژنده. نبی علیه السلام دې تپوس وکړه د عداس نه، وایي ته څوک یې، د کوم ځای یې؟ وایي زه د نینوا علاقې یم. نینوا او دلته غلام یم. نبی علیه السلام ورته وایي ښه، د یونس علیه السلام د کلي یې، کوم ښار ته چې الله یونس علیه السلام لېږلی و تبلیغ د پاره، دعوت د پاره، د یونس علیه السلام د کلي یې. هغه عداس بیا حیران شو، وایي ته یونس څه پېژنې؟ تا زه څه پته ده؟ حضور پاک ورته وفرمایل هغه زما ورور و، کنه هم د الله پیغمبر و او د قوم د هدایت لپاره الله لېږلی و، او زه هم د الله پیغمبر یم او د دې قوم د هدایت لپاره الله را لېږلی. چې دا څو خبرې د دې عداس د نبی علیه السلام سره وشوې هغه ته پته ولګېده. نو عداس ورپاسېد او د نبی علیه السلام تندی مبارک یې ښکل کړ، او پیغمبر علیه السلام ته فورا وایي چې د الله رسول ما ځان سره ملګری کا، ته رښتونی پیغمبر یې، دین دې رښتیا دی، وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. مسلمان شو. هغه ځای نه عتبه شیبه ورته ګوري، هغه یو ورور بل ترور ته وایي لا لفظ ګوري مونږ وایو ښه، لا یا کاکا وروره، سړی باندې خو اثر وشو، مونږ لېږلې سلو او منځ کې سړی را بل طرف ته لاړ. چې عداس واپس راغی وی دا تندی دی ولولې ښکل کو، وی سر عتبه شیبه ای زما سردارانو، زما دې د الله په ذات قسمې چې دا رښتونی پیغمبر دی، ما ته پته ولګېدله او مې دې مرګرې شوما. او تاسو ته هم وایم ای د مکې خلکو، لوی نعمت خدای درکړی دی، لوی نعمت دی، نعمت نه بخوا مزه دا قبول کې دا نعمت. هغې ورته وی عداس زور دین دی خو ګوري مکوه. بیا د بدر جنگ وروسته جوړ شوی دی، هغې له چې کافران کله تلل نو دا عتبه او شیبه هم د یک جنگ له روان شو، نو دا عداس راغی مینت یې ورته شروع کړ، وی ای زما سردارانو که نور د مکې خلک زی زیبا تاسو مل دی، دی وی نه مونږ ځو خامخا ځو، ټول سرداران زی مونږ به پاتې کېږو. تاسو یقین وکړئ چې دی عداس د خپلو سردارانو لخپی ونیوی، د خدای خاطر او که مزه د پیغمبر مقابله لزه، تاسو د خدای د پیغمبر او کزه مرګ نم چې مرګ لزه غوري، اے زما سردارانو ما تاسو رزق خوړل، تاسو جامه می غوستل، تاسو روزی می خوړل، دا نو زه تاسو ته درخواست کوم پخپو در تلاسونه اکدم چې مهرباني وکې مزه
ما دستا سو مرگ انم کلاړې دنیا کیم زری لکېږي او آخرت کیم زری لکېږي هغه منې نشو هم اقلاړل او دغه عتبه شیبه خدای پاک دواړه بیا په بدر کې مرداران کړل نو چې هغه زینا هغه انګورو نه دانه دوی واغشتل نو نبی علیه السلام نیغ ورغې دغه عتبه شیبه نه ورته کېناستل او د اسلام دعوت یې ورکړه که خدای نبی علیه السلام په دې پوه شو چې ما له انګور راولېږل نو زه راشه دعوت د اسلام به ورکړم لیکن هغې ظالمانو هم رد جواب ورکړ او د پیغمبر علیه السلام هغه دعوت یې قبول کړ چې واپس راته نو په لاره کې یو ځای د نخله ورته وایي دا ګورې د شپې هم را روان دی او دروازې هم ښه دا نه چې شپې به چېرته چا سره دمه کوي په دې دشت و بیابان ځنګلونو کې شپه هم تېرېږي او ورځ هم تېرېږي یو ځای د نخله ورته وایي په هغه ځای کې نبی علیه السلام مونځ کو د سار مونځ یې کو نو قرآن شریف تلاوت یې پکې کو نو پیریان خدای راوستل پیریان د عراق د علاقې وو دا پیریان به بر اسمان ته ختل ګرځېدل به په اسمانونو کې نو چې کله عیسی علیه السلام خدای پاک څلورم اسمان ته وخېجو نو د دوی تلل د څلورم اسمان نه اخوا بل شو نو چې کله نبی علیه السلام مبارک له خدای پاک وحی ورکړه او پیغمبري ورکړه نو د اسمان هم دوی بل شو دوی بیا اسمان ته نشو ختې دیکھ سرکش تیز ہر قسم پیر یاد لکه انسانانو کې باز تیز طاقت منی باز لکه کم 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 طاقت والے زمون د خلکو خو هغه طاقت نشتا کم چې افریقې د زنګلونو والا خلکو کم طاقت دی دی پیریانو دی مشرانو دی یو بل تو چې دا څه چل دی چې مونږ به نور کله اسمان ته ختو نو ډاډه بتلو اوس چې مونږ اسمان ته ځو نو په مونږ شغلې راځي دا غځې نه شغلې راباندې راځي تاسو چکرو لګوئ وګرځئ معلومات واخلې څه چل شوی دی نو دا پیریان خواره دي څوک یو خو داسې ناشنا کار شوی دی هر څه چې دي خو څه ناشنا کار شوی دی او هغه زمانه کې چې انسانان څنګه کمو دارنګي پیریان هم کم دا خرورو نسل زیاتېږي چکر لګې وی اضربوا مشارق الارض ومغاربها او تاسو نظر وکړئ چې دا څه مسله پېښه ده نو یو ډله دې مکې ته ګرځېده راګرځې معلومات کوي چې معلومات کوي نو نبی علیه السلام د سار مانځه کې قرآن شریف لولي او دې پیریانو واورېده ملګرو ته ویله که راشې دا څه دې دا چې مونږ څه واورېدل که نه دا ټول د دې شکار دی دا خبرې دي بس رالل نبی علیه السلام نه قرآن واورېده او پیغمبر علیه السلام نه بیا څه تپوسونه وکړل او نبی علیه السلام ورته وي او زه د خدای پیغمبر یم او دا کتاب یې راکړی د هدایت دپاره بس هغه پیریان خدای مسلمانان کړل او بیا چې خپل وطن ته واپس لاړل نو خپل وطن کې خپل قوم له دعوت شروع کو قرآن حکیم کې رب العالمین داغی بیان کوي داغ پیریانو متعلق و اذ صرفنا الیک نفرا من الجن یستمعون القرآن یو ډله مو درته راواړوله انسانان نه مسلمانېږي ودرېږي اوسو پیریان درته مسلمانو هغې قرآن واورېده فلما حضروه قالوا انسويتو چه قرآن وارد مرگرو تو چپ شلکا فلما قضوا چه پیغمبر علیہ السلام اگر قرآن ختم که ولو الى قومهم منذرین نقبل قوم تلالل او بی قوم دا خدای دا عذاب نیرو قوم دا مسلمانان شی ملدی رازی انا سمعنا قرآنا عجبا ایدی پیریان اقبل قوم تاوی مونگ یو قرآن وارد او ناشنا کتاب دی ناشنا شیر یهدی الى الرشد فآمنا به هدایت طرف تا خلق بلی خلق ور سمی پنی غلار باندی من پر قرآن ایمان رو خدای اغا دا عراق دا نصیبین علاقه چه کم پیریانو اغا رب العالمین مسلمانان کلل پیریان لگیا شو اغیق پل دعوت شروع کو دا اسلام دعوت التا مروان شو او دلتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اسلام دعوت شروع کو چاغی مسلمانان شو نبی علیہ السلام لگو نے مخ کے راغے زید ابن حارثہ و توید اللہ رسول د خپل وطن د رواج نه خبر وی زید سر رواج وی چې زمونږ د وطن نه وسړي لړ شو هجرت کی نو بیا خو هغه وطن ته جلازی خلک نه پریدي نو بیا نو وی تا ته پته یو ما ته پته ده نو وی چې ته د چا په امان کې بوس ور داخلي اوس به د چا په امان کې یو ملک
او یو مشر یو خان داغه په امان کې بداخليګو نو پلاره ولې یو کافر مخه لورغي مطعم ابن عدي داغه په رحم راغه نو نبی علیہ السلام وته دا ټوله قصه وکړه د ایمان دعوت یې ورکړه هغه خو ایمان قبول نکړه وی راځه زما په امان کې داخل شه اته مخکې شو نبی علیہ السلام زید ابن حارثه ورپسې شو نو په مکه کې په بیت الله خوا کې هغه اعلان وکړه د نبی علیہ السلام نوم یې واغشت وی دین د دو زما اگر چې جدا دي لیکن دله ما امن ورکړه دا ښه سړی دی رښتونی دی زمونږ د کونډو روندو یتیمانانو خدمتونه یې کړي دي نو دا زما په امن کې دی که دته چا څه نقصان ورسوه لکه چې ما ته یې نقصان رسولي یو موقع کې چې د بدر قیدیان کله گرفتار شو د دې مطعم ابن عدي زوی و جبیر یې نوم و جبیر ابن مطعم هغه پخپله د دې حدیث راوي دی او بخاري شریف کې دا حدیث دی نو نبی علیه السلام وفرمایل یاره وی که مطعم ابن عدي جم دی وی کنه او نن یې ما نه د دې او یو کافرانو مطالبه کړې وی نو ما به اخذ د اخراتي پرېښي و ځکه د هغه یو احسان زما په غاړه پروت دی خو افسوس چې هغه نشته راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مکی ته نو کافرانو پر طریقه بدل کړه هغه هم پوه شو چې دی خو زمونږ په مقابله کې بهر خلکو له دعوت ورکوي او نور خلک مسلمانای ناغی ګوره چې څنګه نبی علیه السلام لګیا دی محنت کوي دا رنګه هغه هم محنت کوي ناغی خپل یو میټینګ کو خپل خلک یې کینولو او دا فیصله وکړه چې لکه د بهر نه څومره میلمانه راځي نو تاسو به دا لاره به ته ساتې دا به ته ساتې دا به ته ساتې هغه میلمانه به پیوې ده که بیت الله ته او به خلک راتلل اوبرې طوافونو له حج له هغه لارې به سارې او دغه میلمانه به پیوې چې د ده خبرې واونري کله د ده خبرې واورېدې نو اسې نه مسلمانان شي او د بار خلک راته مسلمانان شي نو مونږ ته مشکله شي نو د یمن یو قبیله د دوس وته وایي د هغې یو سړی راغی طفیل ابن عمر طفیل یې نومو چې دې څنګه راغې مکې مکرمې ته نو د مکې د مشرکانو کافرانو ورته وایي چې مونږ یو هلک دی او ډېر زبردست جادوګر دی او د هغه خبرې ګورې واونرې او که هغه درته دوه درې ټکي خبرې وکړې نو داسې جادو به در باندې وکړي چې په کور کې دننه د پلار او زوی او د خاندان په منځ کې دښمنۍ جوړوي وی نن نه به کینم وسره وی نه کیناستلو خبره نه داسې نه هوا د اواز روړي در ته یو وخت دردن نه نه کی هغه توفیل وی چې ما مالوچ راواغېستل یو غوږ کې مې ممنډل او بل کې مې ممنډل چې هسې نه چې د پلاره زما او د ده خبرې هوا زما غوږ ته دا داخلې نه کی ده ته به ذل قطنتین وی قطن مالوچو ته ویلې کېږي ذل قطنتین د ده لقب مالوچو والا ی غوګونو کې مالوچ منډلې بیت الله نه تاوېدم چې هسې نه چې تاواده د خبرې رونړي یو ځل مېړه کې سوچ وکړه چې زه څه پاګل او لیونې خو نه یم چې غوګونه مې ځان له مالوچو ډک کړي دي لرې کړه مالوچه مالوچ مې ښکته وغورځول او بیا مېړه کې سوچ وکړه ته راشه دی لک له ورشه څه خبرې ته واوره زه څه بېوقوف او قمقل خو نه یمه چې هسې به اوا خبره راوړې په ما به جادو کېږي په ما به اثر کېږي نو یې نیغ ورلم نبی علیه السلام له نو یې ما ورته وې چې دا خلق خو ستا خلاف دا میلمانه منې کوي څه چل دې جوړ کړی دی دا څه مسلې دې جوړې کړې دي دومره د قوم دي دشمنان دي په حضور پاک مبارک مسکې شو ما ته وی چې د کم سیز د وجې دي مته جادوګر وای اته وره لګون دي کنه وایا وی قران شریف را ته وره وی قسم دي چې قران می وره ده او خو دی نه دی ما باندې کوي دا خو د انسان خبرې نه دي دا خو د بل چا خبرې دي اغه تو فعل خدای په اغه ټکه مسلمان خدای هدایت ورکاو دیو تاسو نبی علیہ السلام ته وی زبو سکو تا سر دل تمرګره به دنګ براسري توره براسري وینا ما ته لا خدای پاک دا دنګ چلولو تور چلولو حکم نه لیکنی د تخپل وطن تزا اول ته خلکو ته اسلام دعوت ورکاو وی ال ته خلکو ته یو نخ خورا لرا کګن یو دلیل خلاکه چې خلق مې اومني اذا ستار طرف نه استازم نو نبی علیہ السلام دا الله نه سوال وکاو اللهم اجعل له آیتا خدای دلی یو نخ ورکا نو چې دا دعای سین وکړلا نو تندینه رانا شروع شو لکه د بیٹری په شان رړې د تین دینه شروع شو نو دی خو خوشاله چې زه دا خو د ما یو مضبوطه رڼا ده او زه به قوم ته نو قوم به زما دا خبره ومني نو چې سمن دلال نو بیا وی چې دا رڼا خو مناسب نه نه خلک به وی چې دا په تندیستا ساسر شو
او دا برگی مرض دے پہ پیدا شو او دا خدا برگی تو بغا دغا دے سوتوی مغاو چمک دے نو اللہ تعالی دے خلق سرا چا سرا کونٹے وی چا سرا چابکی نو خدا اغارانا را دے چابک ترا منتقل کلا نو چابک بے علاقاو لکہ دے بیٹرے گون دیرانا بے کول راغ قوم تو قوم تے دعوت ورکو لیکن خپل دا پلار نک دین پر خودل سا آسان خبر نہیں شپگ وکالا اتکالا دا پخپل قوم کے تیر کلل خودل کم خلق مسلمانان شو دیر کم خلق نیو در راغی نبی علیہ السلام تب یادا اغا وقتو چی نبی علیہ السلام مدینی منوری تا حجرت کرے وہ ما حجرہ کری نبی علیہ السلام لراغی ویدا اللہ رسولا زما قوم دوست خیرہو کا چی خود پاکی حلاک کی ذکر زما پا کلو نو شو چی لگیم دعوت ورکوم او تا چرا لکم نخرا کرے دا امو تخکارکوم او بیام لما قوم نمسلمانے گی نبی علیہ السلام بیا مسکے شو او لاسی اچت کل وی اللہم مہد دوسا وقت بہم خدای دا قوم مسلمانان کا خیرے وطا و نکلا او خدای طول دل تراولا زوی ما وطا دعا کل خدای با دی قوم مسلمان کی خدا طول مدینه منوره ترال نبی کریم صلی الله علیه و سلم پلاس بیان تو نو کافرانو به کوشش کو چې د بار نه سوکر نشي او نبی علیہ السلام سره ملګرو نشي او نبی علیہ السلام با مهنت کو چې د مکی د خلقو په اړه خپل ربا دې د بهر خلقو ته دعوت ورکو چې د خدای د بار خلقو مسلمانان د حج مقوا او د حسن یو لسمه هجری و یو لس اب نبوی و نبوت یو لسم کالو د مدینې منورې یو شپږ کسان ملګري راغلي وو حجره شپږ کسان او د مدینې خلکو مدینه کې یهودیانو اوسېدل د مدینې د زور نوم یثرب و یثرب سرب بیمارۍ ته وایي چې څوک ګوړل ناجوړه به او مدینه منوره کې صحابه کرام وایي چې موږ لومبی لاړو نو د مدینې په دې لختو کې به دا بدبویه اوبه بیبل او بې مالګیجنې به ډېره زیاته یا د نبی علیہ السلام په دعا باندې خدای پاک دا غي دا مرض او بیماری لري کړل او هغه به ولا خدای برابر کړی نو نبی علیہ السلام بل نوم بدل کړو مدینه النبی نوم یو بلکې ښه دا پیغمبر مبارک خار نو سي مدینه منوره نوم دی دکه اصل دکه يهوديان مسیدل او دا چې کم د مدینه خپل خلق وته مونږ وایو انصار دا د یمن نه راغلي یمن کې خلکو نه فرمانه وکړه یو لوی بندو دا بارانی و بو یو ڈیم و ڈیم اگر بن خدای پاک روش لو سیل العرب خدای روش لو دا یمن اگر دیم چی کل روش لی دا اگر بو او پا دی غارو بانده کم بوکی و باغون و اگر باغون طول شال شو اگر باغون لال الحلاک شو او خلق یو خواب الخوال او الخلق و حجرتون شو رو فلن نہ یو دو خاندانوں نے مدینے تمرا گئے یو تب اوس وے بل تب خزرج وے ددی خپل نم ابن قیلاو دی دوار و قومون دلتا مدینہ کے خپل رہائش اختیار کا نو دی مدینہ یہودیان خوپا کے اسے دل اگی سر تعلقات دو غم خادی و نو دی مدینہ یہودیان و داخر زمانی دی پیغمبر خبری کو دے کہ داخر زمانی پیغمبر برازی او دا صفت بیوی دا صفت بیوی دا صفت بیوی لکه اوس چې موږ د عیسی علیه السلام بیان کوو چې عیسی علیه السلام به راځي یا مهدی به راځي یا موږ دا وایو چې یاجوج ماجوج به راځي یا دجال به راځي داسې قسمه خبرې به د مدینې یهودیانو کولې او چې دې انصوارو سره دې اوس او خضرت سره به کله جګړه شوه نو وی به زمونږ هغه پیغمبر را روان دی ګورې وکانو من قبل یستفتحون علی الذین کفروا وی آغا پیغمبر را روان دی آغا سا ابب آغا دا آغا با دیر لوی غلبه با ایمون بی مرگری کی گو تاسو با بربادو نو دی دا مدینه خلقو دا یهودیانو نا دا نبی علیہ السلام مبارک صفتو نا وری دریو نو دا شپک کسا چی دا مدینه حج در آدل نو دا مکی کافرانو خو با زور لگاو چی دا دی دا چا سر خبری و نشی او دا دا خبری سو کو نری نو نبی علیہ السلام آغا شپک ورا را وستل مناکی و غنده و عقبه غنده تا وی اس چې دا کم ځای کې زمونږ دا پښتانه وته غټ شیطان وای جمره عقبه دې سره خوا کې غونډه و غونډه سمودا وا
اوس یو درې څلور کاله شو چې سعودي حکومت هغه غونډۍ لر کړې ده یا ختمه کړې ده. دا هغې غونډۍ شاته دا شپږ کسان نبی علیه السلام ځان له کړل وی لږ دېخوا ځان له شئ زه تاسو سره یو څو خبرې کوم. هغې ځان له شو ځان له شو نبی علیه السلام ورته د اسلام دعوت ورکړ. هغې چې د پیغمبر علیه السلام خبرې واورېدې او د نبی علیه السلام د اوصاف او صفتونه یې ولیدل هغې پوه شو. هغې ویل لکه دا خو هغه هلک دی چې هغه مونږ ته یهودیان وایي چې د آخرې زمانې پیغمبر به راځي ځکه چې هغوی کوم صفتونه وایي په ده کې دا رشته موجود دي چې هغوی څه وایي چې د دې پیغمبر کوم دعوت به وي هغه خو د ده مونږ واورېدل. هغه شپږ واړه خدای پاک مسلمانان کړل. اشپک څوک مشر پکې حضرت اسعد ابن زراره رضی الله عنه دا پکې مشر او څه نومونه درته نورم بیم. اسعد ابن زراره رضی الله عنه دی او عوف ابن حارث رضی الله عنه رافع ابن مالک رضی الله عنه قطبه ابن عامر رضی الله عنه عقبه ابن عامر رضی الله عنه او حضرت جابر ابن عبدالله مشهور صحابی دی رضی الله عنه. دا شپک کسان خود پک مسلمانان کو چې مسلمانان شو نبی علیہ السلام او ته په مکه کې د ما دشمنان ډیر زیات دي او تاسو زه په خپل وطن کې خلکو ته اسلام دعوت ورکې دوی لاړل نو دوی اسلام دعوت شروع کو یو سو کسان خدای نور مسلمانان کړ. نو آئنده کال په دولسم د نبی علیہ السلام د نبوت دوی ځان سره شپک بیو او کسان ځان سره نور راوستل او دا هغې غونډۍ شاته نبی علیه السلام ورسره دا نیټه کړې وه چې د مینا د اختر دا لومبۍ ورځ او دویم او درېیمه دا به دلته یو بل سره خبرې کوو. دا هغې غونډۍ شاته د دې لم نبی علیه السلام دعوت ورکړ هغه اووه کسان هم خدای مسلمانان کړل. نو پیغمبر علیه السلام نه دې مطالبه وکړه وی صاحب زمونږ خلک ډېر ښه مسلمانېږي خو که مونږ لم یو قاري راکړه چې مونږ سره لاړ شي یو عالم یو مولانا صاحب چې مونږ ورته وایو یو عالم هم راله راکړه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسره دو صحابه ولېږل یو پستر ګنابینا دی عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه یو هغه ورسره ولېږل او یو ورسره حضرت مصعب ابن عمیر رضی الله عنه ولېږل وی زه دا دواړه به درسره او دوی چېرته کېنوی او دوی به د قرآن تعلیم خلکو له ورکوي او دا درس د قرآن یو مدرسه والا جوړه دا دواړه یې ځان سره بوتلل. ګورورونو یو پستر ګړون دیړون عبدالله ابن ام مکتوم نابینا لیکن خدای ته څونه ګران دی. مدینه منوره کې د اسلام دعوت ده شروع که د پیغمبر علیه السلام په حکم یو ځل نبی علیه السلام په مکه کې د مکې مشرکانو دعوت ورکو د مکې دا مشرکان یو څو سرداران لرل عغیب سازش کو هغوی په خپل سازش وو نبی اسلام سره کېناستل یاره وایي مونږ میټینګ وکړو زمونږ اسلام تړه کېږي خو تا سره دا کمزوري مسلمانان دي چې دا ټول زمونږ پرون غلامان او نوکران بلال دی او صهیب دی او دا خلک نو ته دا ځان نه لرې کا دا لرې کا لکه مونږ دوی سره په یو پوړ نشو کېناستې او په یو صف دوی سره نشو کېناستې دا لرې کا نو ممکن ده مونږ ستا قرآن او اسلام ته مړه کېږي چې مونږ مسلمانان شو. هدي مطلب دا چې مونږ خواسم اسلام نه راوړو خو چې دا خپل خو دې پردي کړو که نه حضور پاک وینا اسلام کې خو بیا مالدار او غریب یو شی دی په یو سب پکې دی وی ښه چې هغې پوه شو چې داسې نه کېږي نو بیا ورته څه وایي وی ښه یو ورځ دوی له مقرر کړه یو ورځ مونږ له مقرر کړه نو کېدی شي مونږ ستا قرآن واورو او مونږ مسلمانان شو. نو نبی علیه السلام دې طرف ته لږ میلان پیدا شو چې زه خیر دی یو ورځ به د دوی له ورکم چې دوی زما د غریبانانو ملګرو سره په یو ځای نه کښېني یو ورځ به دوی له ورکم یو ورځ د خپلو زړو ملګرو له که خدای مسلمانان کړه بیا به زما د غریبانانو سره یو ځای ناستې. دا خبرې کولې چې د عبدالله ابن ام مکتوم دا نابینا صحابي را روان دي دې خو نظر یې نه لګي چې څنګه راغې پیغمبر علیه السلام ته مخامخ ودرېده او نبی علیه السلام ته یې د الله رسوله علمني مما علمك الله تا ته چې خدای ښودلی دي ماته مخایا ماته څو خایا. نو نبی علیه السلام مبارک دی دی کې یو پوټی تندې مبارک درون شو او کافر مو قوم ته وګوره که نه وی مونږ دا خلک یادو چې دې سره یو ځای نه کینو دا وګوره د مجلس په ادب نه پوهېږي ته مونږ سره خبرې کې او دې راغې زمونږ خبرې کټ کړې مونږ ځان نه مجلس کوو زمونږ مجلس یې خراب کړو. نو حضور پاک په دې نابینا صحابي لږ یو پوټی غمجن شو
چې دی وخت کې ته سل راځي د خدای بنده هلته کښېنه دې ته زه فارغ شم دا کافران دي دعوت ورکوم ته خدای مسلمانان کې دی وخت کې ته ولې راغلې فورا قرآن شریف کې الله آیت نازل کو پیغمبر علیه السلام یې ملامت کړه عبس وتولا ان جاءه الاعمى وی چې دا ړوند دله راغې نو تا ورته تندې مبارک را ګونجې کړه او تا ته مخ واړو وما یدریکا لعله یزکا دی خود دی لراغلی دی تا تا پتا نشتا دی خود دی لراغلی دی که دی دا گناهونو نزن پا کل غواری خود پسی سنگه دی او یا ذکر و فتن فعه الذکرا دی خود نصیت قبلی دی لراغلی دی او دا چی تانا کم تورا تو دی خود دی بی خوب آسی رو کوا دا نمسلمانی گی لر کوا نو چی دا نابینا صحابی پا حق نبی علیہ السلام تا اللہ ملامتی آرہو لے گا قرآن شریف کے نو چی بیا با دیر آروانو کنا نو حضور پاک بوتا دا خپل زینب پاسے ای مرحبا باللذی عاتبنی فیه ربی وی اغا کس تا مبارک باد دے و ہر کلے دے چی دا چا پا حق دا خپل رب ملامت کلے دا نابینا صحابی اسلام کے نابینا دے یو سڑے تور دے رنگ یو سڑے گوڑ دے یو سڑے شل دی او سړی معذور دی او سړی لکی بان پروت تے قسم دی در دیر و خکل و خشتا و مضبوط و مالدار و زوانانو نا چی ایمان پکینی دا خدای پنید بیر بہتر دی دا تفریق اسلام نکی بیا ایمان تا گیر او دا دویم چی دی مصحب ابن عمر چی دی او سر علیگا دا دا مکی جیب زندگی وا دا مکی دا سی زندگی وا چې د به کم از کم د دوه سوه درهم روپۍ خو ډېر ورکوټه شی دی جامه اغوستله او چې یو جوړه به یو ځل واچوله دوباره به بیا نه چوله نو مالدار او چې په لاره به ته نو نوکرانو به اوس خلک چترۍ نیسي که نه نو نوکرانو به پې صادر د پاسه نیولې چې نور پې ونه لګي او چې په اس به سورو نو یو اس به ته یخي طرف ته روانو د نوکر یو به ته ګس طرف ته روانو لکه دا اوس چې کوم پروټوکول دي بدی طریقہ با کردے دو او چکل اسلام رو رو او مسلمان شو یو ذل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا جماعت کے ناس تو دا مصعب ابن عمر تیرے دو نو حضور پاک او جلل کدہ تیو قطر چاواتای دا اللہ رسول ولی دے او جلل وی دا مصعب اغد اسلام نمخ کے جن را مخ کے شو دے اوستانی جن تیم گورم دا اسلام نمخ کے بدا کمی جوڑے چولے او کم د نعمت جون به تیر نور به د ده په وجود نه لګېده او یو جوړه به یو ځله چوله دوباره به نه چوله اوس چې مې ورته وکتل نو جامو ته غټې غټې ټوټې لګېدلې دي او خیرن وجود دی او د صادر یو د لنګ یو پلو په ځمکه راښکی شي او بل اوچت پروا نشته دا مصعب ابن عمر دی ورسره ولېږه او زما وروڼو دا مصعب ابن عمر چې بیا کوم دی دی رشتی پا احد که شهید شوه دی پا احد که پا جیبان دازده شهید شو در سر جنده و در مسلمانانو یو کافر راقی دا یو لاسی دا جنده ولی لاسی تی وو دا فوراً دا بلا سروا چو اگه جنده دی بلا سکیونه ولی نو اگه کافر راقی ابن قمیا دا دویم لاسی تی وو نو دا فوراً دی سینه سر دا پل جنده نیغ اکلا چی دا پیغمبر مبارک جنده دا جی پرز مکونه لگی نو اگه نیزر آواغشتو پا دی سینه وو او شهیده تو رد ظاهری شکل د پیغمبر علیه السلام مبارک سره لګېده نو شیطان چغه کړې د نبی علیه السلام نوم یې واغېشته وی هغه مړ شو نو صحابو دې سره هم لګې حوصلې خویدلې وې اوس هم د احد په میدان کې چې دا کم خلق حج یا عمرې له لاړ شي نو په میدان کې چې کم قبرونه دي او خلق هغې ته سلام ته ودرېږي نو په هغې قبرونو کې یو قبر د حضرت حمزه رضی الله عنه دی دویم ده عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ دے درم دادے دے مصحب ابن عمر رضی اللہ عنہ او چکل وفات شو نو کفنے نو دا غریبا یا خو بے افتر کفر پا زمانہ کی جاہلیت کے دا 200 درہم جوڑا سارا ما خام بدلولا او چولا با او بے کفن نو یو سادر والا پیدا شو نو چی پیدا شو نو آغا سادر چی بے والا پخپو چو نو سر بے اخکار رکے با او چی پسر بے چو نو خپے بے اخکار رکے دے نو صحابو د حضور پاک نه تپوسو که د الله رسول څه ورسره وکړو وی دا سر باندې ولا صادر واچوي او پخپو ولا دا بروزه سرګړې واچوي نو په دې حالت کې دفن شو صحابو چې کومې قربانۍ کړې دي اسلام او ایمان دپاره دا اسلام د دغې صحابو په خوارو پورې مونږ ته را رسېدلی دی نا
نقشو گورے زن خبر کے نو پتہ بدتا ہو لگی تاریخ لگو گورے نقشو گورے دا حضور پاک مبارک دا خلق دا نبی علیہ السلام نتاو دے دی خلق قربانے ور کڑی دی نو دا دو صحابہ کرام او سر مدینہ منورہ تو لے گل وی دے پا مدینہ منورہ کے اسلام دعوت شروع تا نو دا دی اسعد ابن زرارہ رضی اللہ عنہ پکور کے دے رہے چھے علت دا اسلام کار شروع چھو سے با دا مدینہ خلق پراپیگنڈ جوڑ کر لکہ دا مکی نا سوک راغی لی دی نوی دین خورا ہے نس بس کی گی میٹنگوش خلق را جمش دا مدینہ چھے سمرا سرمایہ دارو پاغا زمانہ کے او مالدار خلقو او غریبانانو ٹول دا سیل میرا جمشو لکہ دو کسر آگلی دا مکی نا او نوی دین خورا ہے کم زی دیر دی دا اسعد ابن زرارہ پا کور کے دیر دی لکہ دا شرل غوڑی اسعد ابن حضیر دے پاسے دے نوجوانو ملوی تاسو میٹنگو نا سلکا وے خوکس تاسو اتفاق ما سری نوزی او کار کولیشم وی سب اوکے وی زب اور چم اسعد ابن زرارہ تبوی زرارہ تا کدا سلیو شلا نا مکی والا اوکے نا شلل نو بس بیا بدا سرک پویشو از خیلاب بلشکر و باسو قوم طولوی دیر خدا ورزا پی اسعد ابن حضیر ورغ اسعد ابن زرارہ تا دروازہ والا دے مرگری و دوست دیو والا رووتا ورطاوی چے مرگری من خبر شویو چی تا دا مکی نصر خلق روست دی او نوی دین خورول غواری او طول دا مدینی خلق ستا خلاب بلو دی او زمان دوست دی دل عالم دا سلی دا لری کدا کم خلق چی دی روست دی او کدا نلر که گوری قوم دی مخامخ مقابلی تا ولار دی زمان دوست دی گوری زر مدد نکم دا قوم مدد بکم پی مکلی حضرت سعد ابن زرارہ رضی اللہ عنہ تویدا سے کار دی مرگری چی دا خلق و سنی سنائی بات پاوری دو پا خبرو پسی حوالی زی رادا چی دی وردن نکم داغی خبر پا خپل وورا نو کدی خبر داغوی خواخ نشوی نو تی دا مطونی سزا ما رو ری وی شرزا نو که خبر دی خواخ شوی نو بی گونا خلق رماندی ولی شر اگا وی رد اخوری رو خیار خبر و سر دن نشو کورتا چی دن نشو اگا نابینا صحابی تو عبداللہ ابن ام مکتوم تا وی تا تلقون دی خبر وورا اگا و تا دا قوان شریف تلاوت شروع تو حسید ابن حضیر رضی اللہ عنہ تصورول وی دا زمان کتاب دی دا ہدایت کرن زمان پا پیغمبر خدای نازل کرنے دی کنن وی ستا سور دین سنم دی وی اسلام وی دین خشتا خبر خوب بلنشت دی وی ستا سو پا دی دین کی بزر سنگا داخل شما وی خوی جو ٹکی با وی داخل بشے کنن حسید ابن حضیر کلمہ شہادت وی خدای مسلمان لال قوم لقوم خوب بتم دی کی ادرین یا لکو یا خوڑیر خلق ہو یار او اگوی چی کم پیغمبر یادی دا خوما قدی چی دا مدینی یهود منتا یادی او زخوی مرگری شم اخ خدایا تلے گلم سلوے او تداغی خپل اخکار شوی دا سدی اقلل نوجوان وی پوی نشوی کنا لکوی دو کیکلی سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ دے لوی قوم سردار دے اپاسر وی تاسو ما منے چی دا مشرم وی او وی دا چاچی دا مسلمانان دوست دا مارا ترور دوی زورزم زی پیوم لاول زما حق دے او کپوی شو خا دا مسلمانانی او شلو خو ٹک تا او کپوی نشو نو زما را ترور دویر خو تاسو سر او درگ مغا سر نو درگو اگی دیر خرا دے ورا چه ورا غیو دے ترور دویر قوم دے طول بلو دے دا دے سوک رو سیر دا مکینا او زمون زور دین پسی لگیا دے خبر اتری کئیو او خراب دین دے پلار نکتا زمون بدوی دا لرے کوا دا قوم مقابلہ نشکولے او زدے دا ترور دویم گوری زم نسرا نشم ادرے دے قوم سر بودرے گو او تصوی بیا وی ترور زویا دا مین دی خوین دی وی دا زر دن نشا او دا وی خبری واورا او که خبری غلط وی نستا ما دا ترور زوی پا ما دی لخ پکی گی دا مرتی اونی ستیو شرا وی دی نخلا چه ورغی او ما غا نبینا صحابی تا وی تو سو خبری وطو قرآن که خواست سرات ستکن اگا وطا دا قرآن شریف تلاوت شورو که تلاوت شورو که نو سعد ابن معاز اخو مش سپینگیر پویشو وی دا سشه دی نشنا خبری وارد دست خبری خو ما پس زندگی که ندی وارد دی دین کل خبری خو نیشتا نه نه ما تا اخفل خبری وکی دقا خبری دی کن وی دا خوری ری خیلی ساسو دین سدی دا مونگی اسلام دین دی کن دا مونگ دا پیغمبر دا نوم دی کن نو دا یهود و نخودی دا آخر زمانی دا پیغمبر سی پتونار سوری دل وی خواه وی دین که بسنگ دا خیلی گو تاو سرا سنگ بمرگری که گم ناغ کلمه شهادت و دا تیر اکلا اغم خدای مسلمان چی مسلمان شو لال قوم اس ناس تے لوئے میٹنگ دے چی دے سنگ ورا غی اس قوم تا وی قوما یو خبرات تکون زی سنگ سالے وی تا زمونگ مشری
في نظروغم كليواني ناس تومرو خيار ده مشر مشر ليواني ويسو في كده او خبره وكم زمان مرغرتيا باوكي خبره بك لكي لاغي خدا مطلبو چه ديبو چه رازه چه پی ورزو ننسا با خودی تخل خوشحالی رازه چه پی ورزو وی سیب تا مخی که گا تبا مخی منگ با در پسیو اوشتاق یقین پا خدایو که چه تا ادر کوا وی بلکل چیز سویم منی را سرا وی خدا غی خلکو خبر ما واره ده اری رشتون خلق ده رشتی ها دینه ده او دا کم پیغمبر چه ری داو مغا دی چه یهودیان لاخر زمانی پیغمبر یادی او زی مرگری شمو تاسو تنبیم چه اسلام روڑی مرگری شه پا آغا مجلس که جسم را پسوون و خلق ناس تو پا یو جبا خودی طول مسلمانان کلد دا غی مدرسی برکتو تو تیره مدرسا دا کل کلیم خلق کوی مدرسو سکردی دی دا مدرسو سکردار دی میستا دا ایمان دا دا مدرسی برکت دی دی کنه دی ستا دا عمل دا مدرسی برکت دی تا دا اخلاق نبوی دا مدرسه برکت تی دا دین چی تالا را غلی دا دا مدرسه برکت تی سا مدرسه وا نی لنگرو او نبا قیده پاکی اسکل دی او نبکی کلاس رومون دی دا پاکی نشتا یا رکوٹ کور دی او استاز سوکتے اگا نابینا پستر گولون صحابی استاز دی او دا قرآن شریف دعوت ورکی دا قرآن تعلیم ورکی اگا خطول عرب و صرف و نحوی تی ضرورت نو دی فنونو تا قرآن خی فمانا پویدل دا قرآن شریف اسان علمو اسان دا اغی پوٹینے مدرسی برکت تا گور مدینہ کے خلے دا اغی پوٹینے مدرسی دا برکتنا اسلام خو گان کسان مسلمانان شو مدینہ فضا بالکل بدل شوا نو پسان تیرا نبوی باندے پینزہ سوا کسان دا مدینہ نحج لرات تل نو تریتر دریو یا کسان اغا مصعب ابن عمیر موسر شو دا حج لرال خو پت نور چاہتے اگر نکو چی دا مکی خلق خو انتشار جوڑنگی نو دا اگر غنڈے شاہ تا نبی اسلام لے اطلاور کا چی دا مدینے خلق را گلے دے او تراشا دا اگر غنڈے شاہ تا نبی علیہ السلام علیہ دعوت ورکو اگر خود مسلمانان کلے نو اگر دا اگر وقت پیغمبر علیہ السلام لے دا حجرت دعوت ورکو وی منگ سر مدینے تلاش دلتا خطابان نلوی تکلیف تیرے گی فمرگرو دلوی تکلیف تیری او مدینہ کے الحمدللہ کور پا کور دے اسلام جنڈا والا راد ہر کور کی او یو دو دو مسلمانان دی او قومون مسلمانان دی اس دشمن پا کی نشتا او کسوک دشمن نشتا نو مسلمان دوبرا دی چی غگ نشی کولے دشمن مقابلہ نشی کولے مسلمان مضبوط تے نو تا میرا بانیو کا منصر مدینہ تا حجرت ہوگا حضرت عباس دا وقت کے دلنا خودی پویو خدا خلیل اسلام نو قبول کرے لہا خوروارو اے دا مدینہ خلقہ وی تاسو دی منگ نا مدینہ تا بوزے وی گوارے دل تا ٹک تا چی دے کمزور دے و قومی مضبوط تیسو کتا غگ نشکو لے او کتاسو دی مدینہ تا بوزا او دتا چا تکلیف و رساو نو گوارے تا پوس پیستاسو را دریو یو کسانو نکو زان خبر کے اگی و تاوی تب میرا بانیو کدی منگ لراکا خدا اشتک را دخ پیتا سو کس غیم را نیز دے کی تا مکان دا منگی مدینہ تا بوزو تا دی منگ لرا نو نبی علیہ السلام و سر دغو کو خبر مضبوط اکلا وی دیر خدا بیعات عقبو لو ثانی و ثالثا نو پیغمبر علیہ السلام وی زبال اول مرگری درو لیکم زبا موقع گورم دا اللہ دا حکم تابداری بکم او چه کلمات اللہ حکم و کذب در روانیکم نو دینا پس نبی علیہ السلام مبارک صحابہ مدینہ تحریکل شور اکلا هو الذی ارسل رسوله بالہدا و دین الحق اللہ فرمائی اللہ غزات تے چه خپل پیغمبر رو لیکم پہ ہدایت مند او پرشتون دین دیو ظہرہو علی الدین کلی چی نبی علیہ السلام پہ برکت او پہ ذریعہ با اللہ تا اسلام پہ طول دینوں غالب کئی او چی سمر دینوں دی دا پہ طول دے اسلام خپول رازی اسلام بوچے تیگی نو خدای پاک دے اسلام جنڈو چے تک سنور و حالات پاتی دی انشاءاللہ غبدرتا پائن دے جمعہ کے بیان رب العالمین کم اسلام چی دے دوار و جہان و سردار مبارک منترہ رسول رہے خدای زمان پسینوں کے زمان پا وجود کے خدای اغا اسلام راولے دا اغا اسلام اطاعت و تابیداری زمان نصیبہ کے او اللہ زمان پا وطن کم دے اسلام و دا قرآن نظام راولے الہ العالمین تا زمان زلون پا قرآن و پا اسلام باندے روخانہ کے
زمون وطن په قران او په اسلام باندې روخانه کې زمون بچی په قران او په اسلام باندې روخانه کې او اسلام سره د زړه مینه پیدا کې. خدای اسلام او ایمان باندې زمون ژوند او زمون مرګ نصیب کې. د نبی علیہ السلام تابعدارم جوړ کې. الله که څوک مریضان دي ته ول شفا ورکې. بعضې دوستانو سار ماته سره ټلیفونونه کړو بیماران دي، الله دې ول شفا ورکې. او دې مجلس کې زمون بعضې مرګري بیماران دي، الله ټول له شفا ورکې. بعضې قرضداران دي، الله ته د حلال او فراخ رزق نصیب کې. بعضې دوستان دي هغې ته څه پریشانۍ مشکلات دي، هغه ول الله په خیر او په خوشحالۍ بدل کې. د ټینشنونو او پریشانونو هم په حفاظت کې وساتې. خدایه د خیر او د برکت ژوند هم نصیب کې. د مخلوق د شر نه وساتې، د فتنو نه وساتې، خدایه د قبر نه وساتې، خدایه د فساد جدول نه وساتې. بچیم د لوفرو نه وساتې او صالحانه کې، او موږ د روحاني جسماني هر قسم مرضونو نه وساتې. خدایه که د چا یو بل سره رواني دشمنۍ طرف ګڼې وي، هغه ول فروغو باندې بدلې کې. بغضونه حسدونه د مسلمانانو خدای په محبت باندې بدل کې. د چا د زړه حاجتونه څه وي، خدای هغه حاجتونه د جمعې مبارکه ورځ زمونږ پوره کې. خدای زموږ حاجتونه پوره کې، زموږ پریشانۍ لرې کې، او موږ له خوشحاله ژوند راکې. د چا اولاد نشته، خدای نارینه اولاد ولا ورکې. د چا بچی نشته، الله نارینه بچی ولا ورکې. او چا ته څه پریشانۍ دي، تکالیف دي، هغه له په خوشحالو بدل کې. او زموږ د ارور دی نیاز علي صاحب، د دم یو وجت دعا وته وکړه چې خدای ولا حاجت پوره کړي. او زموږ د جومات کې چا خدمت کړی دی یا پکې کوي، الله تعالی د دواړو جهانو اجر ورکې. او زمونږ د جمعات کې دا باقی چې کم کار پاتې دی، دې تم دوه کې چلې په خیر تکمیل ته رسولي کې اخر وخت کې مې الله په خوله دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. یار لپاره دعا ده، بې کاروبار مې بندې الله دې ولا کاروبار آزاد کړي، خدای دې ولا فراخ روزي ورکړي. څوک داسې ګانې مانې اوري یا د ګناه مجلس کې ناست دي، نو د شریعت په رڼا کې په هغه سلام اچول بیا منع دي. ختم پشمشیرینی مټی تقسیمولو پتاول شیدی لیکلی دی چې دا حرام او بدعت دی، دا څنګه خبره ده؟ نو داسې تخصیص خنه دی چې خامخا د سړی په ختم کې شیرینی تقسیم کی یا مټی دی تقسیم کی، او دا د شریعت یو حکم وګڼي. د شریعت یو حکم دی نه ګڼي. او اسې که یو سړی د ختم کې خیرات کوي یا صدقه کوي، نو د خیرات او صدقه هر وخت او په هر ځای کې جایز ده. خو دې دا بدعت دا معنا ده چې دا د شریعت یو حکم نه ګڼي چې نبی علیه السلام ختم کړی دی او شیرینی تقسیم کړی ده، یا صحابو ختم کړی دی او شیرینی تقسیم کړی ده، یا د دین یو حکم دی نو زه په هغې حکم پر علا کې شیرینی تقسیموم. زما په خیال زمونږ خلک کې تقسیموي دغه بینیت نی، هغوی وي زه خو یو ښه مجلس دی او یو ختم پکې وشو، نو د خیرات به د خلکو له به خیرات ورکو او ثواب به موشي، نو دغه نیت باندې بیا خیر دی. ټوپۍ په مانځه کې په سرول ښه خدا چې سړی پټکې په سر کې، پټکې نه ټوپۍ دې په سر کې. او که ټوپۍ او سړی نی په سر کړي، نو او مونځ پکې کېږي، دا نه چې مونځ نه کېږي. خو ادب دا دی، ګوره تاسو خو د مونځ د آدابو خبره ده کړه، نو ادب دا دی چې سړی دې په ښکلي شکل کې الله ته ودرېږي، ټوپۍ په سر کې یا پټکې په سر کې، خو په ښکلي شکل کې دې ودرېږي. ټوپۍ نه سر په سرولو کې څه ګناه نشته، او حجامت کول چې دین دا خو یقیني خبره ده چې خپکه ګما ګیره خرایل ګناه ده، ګناه کبیره ده، بلکې ګیره خرایل یو ګناه نه ده، دا ډیر ګناهونه دي. اما دا خبره په نیک نیتې دا مرګري تاسو کړی دې په نیک نیتې راته وې، دا تاسو سره د مینې په بنیاد ده ته وې. ګیره خرایل خو یو حرام دي، نمبر 1. دویم دا ده چې په حرامو پیسې ورکول دي، یا به په نی باندې خره او یا به په بلیډ باندې خره، نو په دواړو دنه پیسې دي، نو په ګناه دنه پیسې هم لاړې. دا دوه مشوه. دریم دا دي چې دا ګناه د خلکو مخ کې ښکاره کې، بعضې ګناه خلک پټه کې دا ته ښکاره کې، دا دریم نمبر ګناه شوه. څلورمه دا ده چې بعضې ګناه خلک یو ځل کې دا ته همیشه کې، څلور شو. پنځمه ګناه څه ده؟ پنځمه ګناه دا ده چې تا ته د خرایل مخ کل ښکاري، حالانکه دا د پیغمبر د ګیره خپل شکل خدای خپل پیغمبر لخوا کړی دی، دا خرایل مخ ته خپل ښکاري. او شپږمه ګونه څه ده؟ د دې ګیره په د دې خرایلو مقابله کې چې کومه ګیره ده هغه ته سپک ښکاري. نو د غټو شپږو ګناهونو مجموعه شوه. نو زما خو تاسو سره محبت ته او ستاسو ما سره مینه ده، ځکه چې ډېر خپل جماعتونه پرې دی او دلته راځي. نو زه درته دا درخواست کوم چې چم ګیره نینو د نه نیتو کې او پرېږې وې. د پیغمبر سنت دی،
قسم دی دا جند و دا مرگ اس پتہ نہ لگی چې ساده نه وتا او ګیره دی خرایلی د رسول الله مبارک مخ کې بیا دا ولاړ نه شرمېږي او قبر کې بدن ته پوس کېږي نو بیا به ډیر بے حیا پروت دی نو دا بے حیا نه دی خدای اوساته به درته دعا کوم او د نن نیت وکوې بی ګیره لم خزی خلق ورکی ښه نه چې ګیره والا لم خلق خزی ورکی او ګیره والا په وطن کې خلق د وطن نه څوک شړی نه چې ګنې د وطن نه ځه ولې ستا ګیره ده نه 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 دا د پیغمبر سنت دی او خدای دې تاسو د ټولو توفیق نصیب وکړي.